سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی ولامینی هر کلی وایم ده ننګرهار په مرکز کې د ملي پاوز یو سرتیری په غیږ کې د یو ځانمرګ بریدګر په نیولو سره د یو شمیر هیوادوالو د ژوند ژغورلو لامل شو. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه سرتیری چې محمد عمر نومېده او د 201 سیلاب قلو اردو څلورمې پلې لوا سرتیری و تیر ماښام د بهسود پلته څیرمه څلور لارې کې یو ځانمرګ بریدګر په غیږ کې ونیو او د خلکو له ګڼې ګوڼې څخه یې بهر وویسته. خو یا ځانمرګ بریدګر ورسره جوخت خپلو چاودونکو توک ته چاودنه ورکړه. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې یاد سرتیري خپل ژوند له لاسه ورکړی، څلور نور سرتیري او یو بل ولسي وګړی ټپیان شوي دي. په هلمند کې یو ماین جوړوونکي د خپلې کورنۍ ټولو غړو ته مرګ ژوبله واړوله. د هلمند والی ویاند وایي دغه پیښه تېره ورځ د ګرمسیر ولسوالۍ په شمالان سیمه کې هغه مهال رامنځته شوه چې د طالبانو یو قمندان چې باران نومېده په خپل کور کې ماین جوړوه چې ناڅاپه پرې وچاودېد. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې د یاد ماین جوړوونکي په ګډون درې تنه وژل شوي او د همدې کورنۍ اووه ماشومان او څلور مېرمنې هم ټپیانې شوي دي. زابلیانو په یوې لویې غونډه کې د افغان حکومت د سولې له طرحې ملاتړ وکړ او پر ډیورنډ فرضي کرښې د جدي څارنې غوښتونکي شول. دوی وایي په دغه ولایت کې د ډیورنډ فرضي کرښه باید ستر شي څو د ترهګر د تګ راتګ مخه ونیول شي. د دغې غونډې ګډونوال د جګړې له دواړو غاړو وغوښتل چې د لوی اختر په مناسبت دایمي اوربند ته غاړه کېږدي. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت په پام کې لري په لوی اختر کې یو ځل بیا له افغان طالبانو سره اوربند اعلان کړي. هغه احتمالي اوربند چې اوس اوازې دي چې د دوهم ځل لپاره به پیښېږي زموږ د زابل حکومتي اداره په تمامو مرادیت آمادګي لري. غوښتنه مو دا هم ده چې د دغو ولسونو د غوښتنې په اساس باندې مقابل طرف هم د اوربند غوښتنه ومني او یو څو ورځې نور هم د ژوند تفاد باندې ځان پوه کړي او د ژوند څخه خدمت واخلي. خو اولین شرط دغه ده جناب امین صاحب چې سرحد چاره اوسي که سرحد مو وتړل شي ډېر په اسانۍ سره کوربیه د خدای سره مونږ تاسې د خپلو همجوارو ولایاتو کې سوله راځي، امنیت راځي او ارامي راځي. که موږ 15-15 کیلومتره ګډه پوله لرو، په 15-15 کیلومتره پوله کې موږ پر 15 کیلومتره پوله باندې سرحدي پولیس لرو، سرحدي پوستې لرو او هلته د دښمن یا تخریب کاره عملونه چې ترسره کېږي د ډیورنډ له خوا څخه د هغو خلکو پر مخ باندې بنده ده او هغه رفت آمد نشي کولی. یو دېرش کیلومتره زموږ د روس د سره ځنګله په نامه ساحه ده، دېرش کیلومتره چې له پکتیا له سرحده څخه د پکتیا له سرحده څخه راشروع ده، بیا د زابل هغه ساحې چې د زنجیر په نامه ده، تر هغه ځایه پورې چې دېرش کیلومتره ده، دا د دښمن پر مخ خلاصه ده. نو زموږ د اراضي به لویه شي نه، هغه ظلم په هغه مظلومیت کې چې هغه کوم خلک پراته دي دی غو دی دی پاری پاره دی دی اوران دی کرش یادوانه کو دی غو ندی دی غو دی حیثیت ساتنی دی پاره دی غو دی نجات دی پاره دی غو دی تکالیف و نخلاص ور پا دی کیت شرک نستا مشتری غو پی جادو مشی بطو ککڑیو. کابل دی پولیسو پا روزنه که نیمگرتیاوی دی خلق و پولیس ترمنز دی واتن دی رامسته که دول عمل شویده. د کابل امنیه قمندان وایي تر اوسه چې کوم پروګرامونه د کابل د پولیسو د روزنې لپاره ترسره شوي عملي شوي نه دي. نوموړی له خلکو سره د پولیسو د بد چلند په اړه وایي د کابل د حوزو د پولیسو د روزنې امرین د پولیسو د روزنې پر ځای له لاس پلورونکو څخه د پیسو پر راټولولو بوخت دي. او پر ټاکنو یو شمېر څارونکي بنسټونه د ټاکنیزو کمیسیونونو له لوري د ټاکنیز مهالویش د نقص په اړه اندېښنه څرګندوي. دغه بنسټ وایي په ټاکنیز مهالویش کې د تخنیکي ننګونو شتون د دې لامل شوی څو د دغه مهالویش په وار وار د ټاکنو د خپلواکو کمیسیون او ټاکنیزو شکایتونو ته د رسېدنې کمیسیون له لورې نقص شي او د راتلونکو ټاکنو سلامتیا ته زیان ورسوي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.